د ځوانانو د تړونو د ځوانانو نږدې والی او ځوانان په دې باندې راوستل چې په دې مطمئنه سي چې د دې ملک اصلي مالکین دوی دي او میراث خور هم دوی دي. مهمه نقطه د ځوان د کډیو د تړلو دا ده چې ځوانان مو باید که کلي نه شروع کوي که پنځه دي که لس دي که شل دي، اول باید خپلو منځو کې یوه ساده فیصله وکړي کوم یو د دوی مشري کوي په سیاست کې، او هغې سره باید بحثونه په همدې باندې ونیسي چې وګوري چې هغه مکمل کولی سي چې د دوی نمایندګي وکړي د سیاست په برخه کې. نه، دویمه مسله یې دا ده چې فیصله په دې کوي چې کوم یو د دوی دوامدار سیاست کې پاتې کیږي، واده پې تاثیر نه کوي، کار پې تاثیر نه کوي، یو بل پې تاثیر نه کوي. دویمه برخه یې دا ده چې بیرته بیا څېړي چې کوم یو د دوی تجارت ته جوړ ده، کوم یو د دوی دوکانداری ته جوړ ده، کوم یو د دوی زراعت ته جوړ ده. بخشونه به بیلی او وخت چې مسائل عمده راځي د چې عمومیت د ملک شریک دي په هغه نقطو کې به دوی ګډه مجلسونه کوي. د دې وړې کړۍ نه د یو کلي نه بل کلي نه تړلی سي، کلي نه یې ولسوالۍ ته تړلی سي په همدې روابطو باندې، له ولسوالۍ نه ولایت ته، ولایت ته مرکز ته. نن سبا سوشل میډیا ټلیفون دا د دې زمینه مساعده کړې ده چې که نقطې د شراکت د دوی پیدا کړي ملک باندې، دا مبدلېدلی شي په یو قدرت باندې. اقتصادی بنانم دیرتر شکایت که ایمارم ساده لاره بیده ای گره میلیونوم اوس سوشل میدیا تا مخه کرده، حداقل سلویخت اوغانهی خو ورکوهی که دیری نورکوهی، که سل اوغانهی یو لک زوانمو په یو مرکزیت بانده بدل شو، یو برد جور که چه ده سپینگیرو نه چه زوان نه چه ارچه نه چه په اعتبار که، یو صفا حساب ده اکاونتی ارته باد که، یو ترانسپرنسی ارته جور کرلا، یو ده ده او چه میاسته په میاسته که عامر ده مالی ده بانک ستیتمنت ورکی چه چونه طولی گیو ده، تاسو که یو لک زوانه منسجم که یو لک زوانه تاسو په سل اوغانهی ضرب که ده سل لک اوغانهی کی، هر رقم که دا په میلیون کې سل میلیونه کی، دغه رقم یو اجماع راځي چې کولی سي چې له دې نه سیبل سوسایټي په خپلو پښو باندې ودرېږي، دې نه کیدلی سي چې هغه ځوانانو ته چې هغه اقتصادي بخش ته منډه کوي هغې ته سره کومک وکړي، هغه بخشونو کې چې ځوانان مشکل لري د تعلیمي بخش کې یو بل سره کومک وکړي، او هم دوی مبدل کیدلی شي په یو سیاسي متشبس باندې چې که پنځه کاله یا لس کاله تارگیت ازان تا سنجاولی چه از سن رسیگی پینزه درس و تلویخ تو دیتا چه از زمامداری وقت پیدا کیده لیسی. یه عمده مشکلی منگ ده زوان داده چه دیرتر فکر کهی چه کزه پدا یو غلط دروازه بانده برابر نشم نزده، ده دیر لنمحال فکر ده، ده زانم غرقول دی، ملکم غرقول دی، گوره هیچ ملک بیل مجادله نه حقیقتا ندرسیده لی. بل ترتیب چې ځوان کولی سي په سیاست کې تغییر راوړي، ګورئ پنځه لک دوکاندارو سره تاجر سره روابط د ځوان باید نږدې سي. هغه ملکونه چې دیموکراسي خواته ځي هغه مجبور و مکلف ده چې خپل تاجر و خپل دوکاندار سیاست کې دخیل کړي، ځکه چې پالیسي د سیاست ده چې کیده کولی سي چې اقتصاد ته جریان ورکړي. برم اصلي چلوونکي دوکاندار صنعتګر تاجر رو داده. امون یه و فاصله زکه ده دکه چه استبدادی نظامو که تاجر و دکاندار لسیاست ندیر لری گرزی، ولی دکه چه حکومتو ندی چه آقوی تا قرارداد ورکی ده آقوی زمینه ده چه. منم پا دموکراسی نظامو که بلعکس تاجر و سنتگر و دکاندار ده چه نظام تا دوری ورکی، ام داوست که تاسو ده گمرکات او در اوی او تاجر ما یه ورز فیصله و که چه نور مال نمود رو اگش پیت فیصد هم چه حکومت ادعای لری چه په اصطلاح پلو منافع نگته لیسی سبا ولار ده. نو قدرت، اصلی قدرت اگه زوان که هر سو نوسی که ولی چه دغه خلق شامل کی دو دریگ خواله لری. اول خود داده تاسو کابل و سنجوی پینزه لکه دکان پکی دی، چلور چلور نفر پر دکان کی کار کی، تا
دا 2 مليون نفر یو قدرت ده، 2 مليون یو قدرت د سیاسي کې یو چې ته خلق سو سیاست بدلولای شي، رئیس جمهور بدلولای شي، نظام ټاکلای شي، پارلمان راوستلای شي. بل ده مونږ ډیر لپاده مرغنه دا هم خارجیانو کړی، هم مونږ زوراورو کړی چې داسې یو مفکوره مو راوستلې ده په دا لاس 15 یا 10 کالو کې چې هیڅ شی مو په اختیار باندې نه ده. د ترکی یو خبره درلودل غیر لاغه خپل به اصطلاح وړو قصو باندې په ټول عمر کې یو شی صف ویلی دی، ما په نظر ویلی چې د خلکو زور د خدای زور ده. رښتیا هم کمالیات د خدای دل د خدای افکورا د قرآن افکورا هغه اجماع ده د ضرورت راوړي او درد ده. او دې ته مو ځوان باید پام وسي که دوی وغواړي که ونه غواړي دا ملک د دوی میراث ده، و هغه بل نسل چې دوی پسې را روان ده هغه به په دوی له غاړې نه نیسي چې ولې دوی ونشو کولی چې یو سمه استفاده او دا تی راوړي. هما غوښتنه به له ځوان نه مو دای عوض د دې چې دروازو د نورو خلکو ټکوي، اول په خپل انسجام باندې درسته ده یو لاس نه ټک نه کیږي، مرب یو لاس مفکورې که سره نږدې کي که ناسته سره نږدې کي زه مطمئن یم دې نه یو قدرت د دې جوړېدلی سي چې هم ملک ته تغییر ورکي و هم آینده د دې ملک د ځوان ځوانی چې سبا به سپینګیری د دې ملک او د دې ملک قدرت به یې په لاس کي، اختیار به یې لاس کي، انسجام به یې لاس کي، سنجش به یې په لاس کي، او سبا نه لکه نن غوندې یو بل ته به په ګدایي ولاړ نه وي.